د نظر حفاظت د ډیر زیات سخت دی د ژبې د حفاظت نه. د ژبې والا سړی څه راڅه حفاظت وکړي خو د نظر حفاظت ډیر زیات ګران دی. تاسو ګورئ که نه اوس وقت کی ګورئ د نظر حفاظت څنګه ګران دی. د ژبې حفاظت خو آسان دی په دې وجه باندې چې خو ځان لځای کې کینه ځان لځای کې کینه کور کینه. او د نظر حفاظت ګران ځکه دی چې نن ځان لځای کې ناسي نو فیسبوک به خامخا ګوري. په فیسبوک کې خو که یو تصویر عام د سړي راشي دویم تصویرو پسې د ښځې راغلی. یوټیوب که ګورې یوټیوب کې به یو ویډیو چې کمی نو هغه به د نارینه وي خو به لو پسې د ګرد زنانه وي. اخبار که ګورې په اخبار کې به یو تصویر د سړي خو یو لس پنځلس په پکې د ښځې او لاول نظر ډایرکټ په زنانه په تصویر باندې لګي. حفظ النظر اشد من حفظ اللسان. دارنګه او فرمایل عبدالله بن مسعود هغه ویل من نظر نظرة الا وللشیطان فيه مطمع. څوک چې یو نظر هم کوي د شیطان پاکي تمه شته دی. وایي هر څوک چې یو نظر هم کوي زنانه وتا نو پای کې د شیطان تمه شته دی چې زه سړی مې راګیر کړم اوس راګیرېدو واله دی. اوس دارنګه انس بن مالک رضی الله عنه فرمایل هغه و نوجوانانو ته نصیحت کوه ته ویل به چې که ښځه دې په خوا باندې تېرېدله نو نظر ښکته که چې کله تېره شو نو بیا نظر کولاو که خیر دی دا نظر دې بیا وروسته بیا کولاو که د نظر د ښکته کولو چونکې قرآن کریم کې الله رب العالمین دا مسله ښه په پرزور طریقې سره ذکر کړې وه او دا یې ویلي خلکو یې تنبیه ورکړې وه یا عالم خائنة الاعین. الله وایي زه خیانتګر سترګې پیژنم. خیانتګر سترګې کمی دی؟ عبدالله ابن عباس رضی الله عنه نقل دی خیانتګر سترګه هغه ده چې یو کس وي مجلس کې ناست وي د ملګرو سره خوا کې زرانه تیریږي دی دې ملګرو ته ګوري چې دې ملګري خو نظر په ما نه لګي. نو چې ملګري ده ته نه ګوري دی پر سترګو په ګوټونو باندې ښځې ته ګوري چې ملګري په ده نظر ولګي دی سر نظر ښکته کړي دې ته ویل کېږي خائنة الاعین. زما وروڼو نقصانات خو ډېر زیات دي او فواید هم ډېر زیات دي. نقصانات خدا دی ورن مختصر بازی کړو غټ نقصان یې دا دی د الله حکم په عمل کول. نن دې ملګرو ټولو تپوس کوم مونږ په چوبیس ګنټې زندګۍ کې د دې فیسبوک او د دې واټساپ او دارنګې د دې یوټیوب په وجه باندې څومره مونږ د الله دا حکم د خپو لاندې کوو چې وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. کوم یو کس دی چې هغه کله موبایل کولاو کړی فیسبوک کولاوی یوټیوب کولاوی او ښځې تصویر پکې راغلی او ده دا ویلي چې ښځې ته ګوري او ده ویلي چې او دا خو زما د الله حکم دی چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. د چا فکر ته راغلی دغه ټیم کې زموږ د الله حکم یری وي الله زموږ نه یری په دغه ټیم کې. یو خو غټ نقصان دار دی چې د الله حکم په دې کې په عمل کې. دویم غټ نقصان یې دار دی چې د مور د خپل خور د خپل لور د هغې عزت په خپله تار تار کول دي. درېیم نقصان یې دا دی چې اکثر خاتمه د سړي خرابېږي په دې باندې. امام ابن القیم دغه کتاب کې لیکلی دی چې ګوره دا غلط نظر عشق معشقه د دې نقصان دومره دی. شام کې په دمشق کې هلته یو مسجد د هغې یو مؤذن دینداره سړی خوش آوازه کس چونکه هغه وخت کې مخکې د ورکې اذانونه خو لوډسپیکرې نه وې بر به مینار ته ختل مناره به اوچت پای کې به اذان کاو دې منارې ته وخوتو اذان یې کاو. د دغه مسجد په خوا کې هلته یو کور د عیسایانو د نصاراو په دغه کور کې دننه یو جنۍ ناسته وه نصارایي هم ښایسته. دغه جنۍ هغې د الله خایص ورکړی و دی چې کله منار ته وخوت مینارې ته اذان یې کاو نظر یې په هغه جنۍ باندې ولګېد. چې جنۍ باندې نظر ولګېد ډایرکټ یې سره ته ننوتله هغې سره عشق پیدا شو مینه پیدا شوه. کله چې د اذان نه هغه وه فارغه شو مونځ کړی یا نه کړی ډایرکټ ورغې کور ته. چې کور ته ورغې هغې نه مطالبه وکړه د هغې د مور او پلار نه مطالبه وکړه چې دا جنۍ ماله په نکاح باندې راکړي. چونکې د نصاراو سره د یهودو سره چې کله پاک دامنی وي هغې دپاره هغې سره د مسلمانانو نکاح خو جایزه صورت مایده کې نقل دي چې پاک دامنی نو هغه ویل چې اصلي نه هر پاره نکاح جایز ده. هغه زنانه جنۍ ورته څه وایي زه به ستا سره نکاح کوم خو په یو شرط باندې. هغه ویل شرط څه دی؟ ګوره عشق دی دومره لیونی کړی دی د یو نظر په وجه باندې چې هغه شرط هم قبلوي. وایي هزار شرطونه قبول و یو شرط دی و صرف چې ته نکاح ته تیاری کړتی نور هیڅ شرط مې نشته دی سوا د دې نه چې اسلام به پرېږدې نصرانیت به اختیارې انګریز کېږي به. هغه ورته ویل بالکل تیار.
د عشق په وجه باندې هغه نصرانیت اختیار کړ. بیا وګورئ نتیجې ته، جنۍ سره نکاح وشوه، واده نه رشئ، واده ته ورځې پاتې دي. دی کوټې سر ته ختلی دی، کوټې په سر باندې په بلۍ باندې ګرځي، اچانک پہ خطا شو خطا رہو گھر دیت سٹے ماچ لال پا نصرانیت کے لالو جنہیں ملاو نشوا دین ملاو نشو ام دقشن خاتمے خراب شو. داد غلط نظر پوجب انہی وسراشی گوری فوائدی گوری. اول نمبر فیدے دار امتصال امر اللہ دل حکم منو دل غٹ فیدے دارا چمنگ دل حکم منو. دویم فیدے دارا چی کم نظر سڑے کئی پردے زنانتا دیتا سہم من سہام ابلیس ویلے شوے او سہم المسموم زہری لغشے دے زہری لغشے نو دا نظر دخکتا کی دو پوجبانے زہری لغشے زرط دا نش داخلے دلے زہری لغشے کم چلے دے شک معاشقی آدے زرط نش داخلے دلے چکرتا نظر دخکتا کی دے مفیدے دارا چې د نظر ښکت کېدو په وجه باندې د انسان د الله سره مینه پیدا کیږي ډېره، دا په تجربې سره ثابت ده. څلورم فایده یقوي القلب ویفرح زړه مضبوطی او زړه به خوشحاله وي. ته عاشق سړی نه تپوس کوه، عاشق سړی نه په ټوله دنیا کې غمزده سړی عاشق دی. چېرته یخ سوری به ویني ام به خپه وي، ښایسته خوراک به ویني ام به خپه وي. چېرې جي دا ګوره زه ښایسته خوراک کوم، محبوبه خو ما سره نشته دی، اخو زما سره نشته دی، ښه خوراک پی متره دی، ښه سوری پی متره دی، ښه بیټ پی متره دی، ښه گاڑی پی متره دی. ټول غم ټول غم چې کله د انسان نظر محفوظ وي د زړه به قوي وي، شجاع به وي، بهادر به وي او د زړه به خوشحاله وي. نمبر پانچ یکسب القلب نورا زړه کې نورانیت پیدا کی. دې وجه نه قرآن کریم کې الله رب العالمین چې کله دا ذکر کړی چې قل للمؤمنین او قل للمؤمنات وروسته بس بیا سوی الله نور السماوات والارض، الله رڼا د اسمانونو ده. مانه چې الله تا ته وایي چې نظر ښکته کو خو ستا په زړه کې به رڼا راځي که نه، نورانیت په زړه کې پیدا کی. نمبر چی یورث فراست په انسان کی زیرکتیا پیدا کی. فراست فراست دې ته کی او شی په نښو باندې په علامو باندې معلومول. امام ابن القیم رحمه الله غزه کو فرمایي ګوره اصل کی نظر چې مخکته که د پردی زنانه نه ته خو مې د الله دپاره ښکته که نه، چې د الله دپاره مې ښکته که نو په یو حدیث کې راغلي من ترک شیئا لله عوضه الله خیر منه، چا چې یو شی د الله دپاره پرېښود الله به د هغې په ځای باندې له غوره ورکړي. تا د پردی زنانه نظر ښکته که، ستا په دې نظر کې الله داسې طاقت پیدا کړه چې ته به خلک په علامو معلومې. فراست دې باندې هر سړی نه پوهېږي، فراست سړی په نښو باندې معلومول، څوک چې د چا سترګو ته وګوري یاره دا سړی ټیک دی، دا غلط دی، دا آرام خور دی، دا حلال خور دی، غیب دانین دا دی، ته فراست پیدا کېدلی شي. دا سړی زناکار یا سړی پاک دامن دی، دا فراست پیدا کیږي د سترګو په ښکته کولو باندې. سړی نظر ښکته کی بل سړی په علامو باندې بیې پیژني چې دا ټیک دی او دا غلط دی، دا غل دی او دا صحیح سړی دی، دا نظر ښکته کېدو په وجه باندې. اووم زړه مضبوطی استقامت سړی کې پیدا کی او د هغې وجه اصل کې دا ده چې کوم سړی هغه وایي نظر ښکته کوي. نو یو اثر کې راغلی وهم بن منبه رحمه الله، دا یو تابعی دی، دی فرمایي چې الذي يخالف هواه، کوم سړی چې د خپل خواهش خلاف کوي، نو يفرق الشيطان من ظله، شیطان د هغه د سوري نه وېرېږي. عمر بن الخطاب رضی الله عنه دا مبارک کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته ویلي وو عمره کله چې شیطان په یو لار روان وي او ته په دقه لار ور روان نو شیطان لاره بدلی تا له مخې له نه درځي. د هغې علما وجه م بیان کړې وه چې عمر د خپل خواهش خلاف و، نو څوک چې د خپل خواهش خلاف کوي شیطان به د هغه د سوري نه میریږي. بله فایده داره د شیطان لار زړه ته بندیږي چې سړی زړه نظر ښکته کړي. نظر په وجه باندې شیطان د انسان زړه ته داخلیږي، هلته زړه کې کار چې لري هغه د نظر په وجه باندې. نهم نمبر د سړي زړه فارغي خپل فکر کوي، چې کله نظر سړی ښکته کی کنه د زړه فارغي نو په خپل فکر کې باختي، او چې کله سړی نظر غلط کوي ټول فکر به د چا سره وي، د محبوبې سره. خپل کار به تیری، روټۍ به تیری، کاروبار به تیر وي، مور او پلار تیر وي، هر څوک تیر وي،
ټول غمونه صرف د یو غمې ګرځېدلې، او چې سړی نظر ښکتئ زړه فارغی صرف خپل کار ته متوجه بیا. لسم نمبر، زړه روغ ساتي. او حدیث کې راغلی الا ان فی الجسد مضغه، بدن کې یو ټکړه ده، کله چې دا روغه شي تمام بدن روغ، چې کله دا فاسد شي تمام بدن فاسد. الا هو القلب، هغه زړه دی چې زړه صحیح ټول بدن صحیح دی. نو لہذا نظر د ښکته کولو فواید هغه همدغه فائدې دي. راځي زما وروڼو د خپل نظر به ښکته وساتو، او الله د دې په عوض کې موږ دپاره ډېر څه تیار کړي دي. لہذا د دې یو غلط نظر په وجه باندې هغه څه موږ برباد نه کړو چې کوم د هغې قیمت موږ نشو ادا کولی، چې هغه حوري دي. الله موږ له حوري تیاری کړي. ته نظر ښکته کړه، الله به تعالی داسې حوري درکړي چې شپه ورځ به ته تم ګورې، شپه ورځ به تا تم ګوري. قرآن کریم کې الله ذکر کړی دی، قرآن کریم کې، قرآن کریم کې د حرو په صفت کې څه ذکر کړی دی؟ حرو په صفت کې دا ذکر کړی چې هغه نظر بندونکي دی په خپل خاوند پسې، او د خپل خاوند نظر په ځان پسې بندی. فیهن قاصرات الطرف، په دې جنت کې هغه حوري دي چې هغې خپل نظرونه په خاوند پسې بند کړی دي. او یا دا معنا چې د خپل خاوند نظر یې په ځان پسې بند کړی چې خاوند بله ډېر ښایسته وجه نه مسلسل هغې ته ګوري، بل چاته به نه ګوري. اوې کتلې او نه کتلې، زه کتلې او نه کتلې، څه پیدا څه وشو؟ زه بېدبیدي ماتې یو ځای کې منګه یو اډه کې ولاړو، ګاډي کې ناست وم. نو یو کس اوس ټول اډه اینی، اوس یو پردی زنانه ده هغې ته په سلسل کوری ګوري، ګاډي ته کېناست ایسته لاړه. نو ما ملګرو ته مال دا ګوره، هسې تش تش پاڼې پاتې شي، څه فایده تا ته میلاو شه؟ دا رقم ځي او کم ځي نه وه، او هسې دې ځان ګناهګار کړې، ځان زرې زرې که لکه عقل نه کار اخیستل په کار. زما وروڼو دا عقل زموږ نه چا اخیستلی دی؟ دا قمقل توب به زموږ نه کله ختمېږي؟ زما وروڼو مؤمن خو هوښیار سړی، عقلمند سړی، زموږ نه عقلونه چا واخیستل؟ لہذا خپل نظر محفوظ ساتي. سوال لته کوم، موبایل استعمالوي؟ موبایل موږ هم استعمالو، استعمالوي غلط یې مه استعمالوي. پردو زنانو ته پکې مه ګورئ، دا دومره نقصان دی. ګوره مخامخ چې تاره یو زنانه راشي که نه، هغې ته کتل لږ مشکل دي. خلک هم شته کېدای شي وګوري راته، کېدای شي دا زنانه اکشن والی، لیکن په موبایل کې چې کومه زنانې ته موږ ګورو هغې هر اندام موږ سی کولی شو. ولې؟ څوک نشته چې موږ ته وګوري سوا د الله نه؟ او الله ته زموږ فکر نشته دی. او دې زنانه هم اکشن نشي اخیستلی، د هغه سترګو ته زه کتلی شم، د هغه شونډو ته زه کتلی شم، د هغې هر اندام ته زه کتلی شم، څه پروا نشته دی، څومره غټ جرم دی. لہذا خپل زړه راټول کړئ. یو غټ نقصان ادام دی، اخیری خبره، غټ نقصان ادارې، کم سړی چې نظر غلط استعمالی د ده په عبادت کې بخوند نه وي، دیر عبادت پخون نه پیگی، دے بولار پر مانزبانی خیال بے بل طرف تتلے، خیال اللہ طرف تنزی. راضی چی رخپل نظر حفاظت ہوکا، اللہ دی زمانگا حفاظت ہوکی، اللہ دی زمانگ دے نظروں میں حفاظت ہوکی، اللہ دی زمانگ دے عزتوں میں حفاظت ہوکی. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.